دبي ترغلی او خالص زاده بای سره او خالص زاده بای چې دې د سکه کاروبار کوي راځي دې ته تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام زاده بای تاسو سکه کاروبار دی منګه جی من سره جان چکن پارټس ته جی په چکن پارټس دا څه شي من سره جی دا کپنه والا صبرو سو کپنه والا جی په صبرو سو والا دا جی دا مکسچر دی ها او جی دا مکسچر دی من سره د دې قیمت سور دی دې قیمت 2600 روپے دی 2600 روپے دی او کیلو جی 2 کیلو ها ها 2 کیلو 2500 روپے وای تاسو او جی ها ها نور در سره سی دا د دې من سره پوټه را شاټینګ ورته وای ها په پختو کې ورته شاټینګ ورته شاټینګ جی ها دا شا او ټینګا شاټینګا ها ها او جی ها د دې سره قیمت ته د دې 400 روپے قیمت ته جی 400 روپے د دې قیمت ها دا سره وزن دې سره دی وزن جی 2 کیلو دی دا دغه در سره پر دې کې دا دې هغه وډو کې دی په دا سره وډو کې دا دې کې می وډو کې من سره کې مم راځي بیا ها دا دې کې می هغه وډو کې بیا دا کامي دې کې می هغه وډو کې دی دا دې سره قیمت دا جی شاپر دې په 900 روپے ها او کیلو ورکو چې کم دې جی په 200 روپے نو شاپر کې سوره 5 کیلو جی ها 5 کیلو ای ها 5 کیلو راځي جی دا ګورئی او دا سيزونه دي خالد بھائی سره او نور ور سره ست دي ها یل جان تر کوفتره خدا کوفتا دا ها جی کوفتا یعنی کیما وال جوړا کا کیمی والا جوړا جی اول به کیما جوړا کی بیا به کوفتا جوړا کی دو کوفتی را بیا کیما جوړا کی پلیټ کی بیا به پلیټ کی جوړا کی جی ها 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 دا کدا سي ژوندې ورولي ها صرف ټماټر ورته وکي ها ها دا ټماټر ټماټر کی به مکس کی ټماټر کی به مکس دا بیا نوړای سر چلے کله کرا جی دا کوفرا ها ها شاو دې دې کی دا غسر ہے وزن 300 روپے دی دا دردن حساب راځي جی خدا دردن 10 روپے دي کی اوس دې کی 12 دی جی خدا کی 12 دی دا په 300 روپے دی 300 روپے ها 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 او نو سړي در سره بیا د امي ترجي کلي جيرا ها دا کلي جيرا کل اي جي کلي جي ها دا کلي جي ادا صبر صبروسو کرنے والے صبروسو کمپنی والے ددي سو قیمت ته ددي جي 400 روپے قیمت ته 400 روپے قیمت ته دا هډي پوری قیمت ته هول سیل والے کو هول سیل ریټ ته جي ها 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 یار کته سر سړي راشي تاسو بوللا ریټ هول سیل ورکو ریټ هول سیل بډور در سره سړي دا کوئی 3 روپے فریزر کی دا فریزر سپایرا ته دي او ایو شیب انشاءاللہ کلیر در کومہ ہا آو جی تو کمپنی دی آو جی صحیح دا ریجسٹر کمپنی ہے صبروسو ما سر طریقہ میں جی بیگ برڈ دا صبروسو دا کیننس دا کبھی کبھی کمپنی ہے ما سر کیننس کمپنی دا بیگ برڈ دا سر صبروسو دا صبروسو دا سیخ دی دا سیخ کباب تا جی دا سیخ کباب تا خادی کی سو رہی دی کم جی بار آئی ہو خب بار آئی دی قیمت سو رہی دام 300 روپے رہ جی خد دا 300 روپے دی آو جی دام بار آئی بارہ پیسی بارہ پیسی دیم جی دیر آسان ٹیسٹ ہے اور ٹیسٹ ہے دیر مزیدار دیکھ پلک اپنے تے تلے ٹیسٹ ہے خلاکہ خرے زائقہ ہے دیکھ پلک اپنے تے تلے ما خوڑے دی کہ تاسو ہے ویڈیو بم ما سر شاہ بارتا دے شیئر کم آو جی صفائی ہر یو شی لیازی دیر فل صفائی دا صحیح دا آو جی پدی بل حصہ کی زی خری دا اور دا من سر کیمرا بیا خدا کی بادا کیمرا ہاں دا 400 روپے ریٹ دا چکن کیمرا چکن کیمرا او 400 روپے 400 روپے پی کیلو کہ ہر سو کرا لگے ہر سو کرا گئی دا ریٹ پہ گدیش تے بس فکس ریٹ تے فکس ریٹ تے جی خدا دا کی بھی خدا سر ڈی رزیات کی جڑی داڑی رے خرسی کی موزی جی الحمدللہ اوہ دا چاٹ والدی یا سب روسو والدی ہاں اوکے نین والو سیزنل پروڈکٹس دل تک کی دا یخ یخ پراتی دی ہاں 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 تو دیکھ سر تقریبا تاس کو ډیر زیات مال ماشاءالله را لای او الحمدللہ جی ہاں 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 دیر علاوہ سر نور سی خپی دا سر بھی کر پیم ستر او جی دا خپی دا خپو دا پارا خی کر خپی دا خپو دا پارا خشر دا کا مطلب چی وی شی کنا چی روس وی شی یخنی ولا زار په نهار اس کا خپی بد ان شاء الله خی مضبوطی خپی بد مضبوطی کی دا خپی دا مضبوطی دا کی دا کوم دا حکیمی دا وای دا لګر نوس خم ور کی نوس خم دا جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی نور در سر سی نو چیسٹی دا سارا چیسٹم سٹے راو جی لیگز بھی لیگز ہم سٹے ہاں لیگز کو 200 روپے ریٹ 2500 روپے ریٹ ہاں جی اور چیسٹ ہم دا چیکر نہ جی چیسٹ 750 روپے ریٹ 750 روپے ریٹ یعنی تاسو نہ کہ چار پڈیر میں مقدار کی کسڑ ریٹ جی کتا بر کی جی ریٹ کتا شنو کتا کو ریٹ بر شنو بر کو بیا بر شی فل سب چر ریٹ ہائی دے چر ریٹ نن سب لگ ہائی دے جی ہاں ہاں تاکہ ہم 300 کر کولا ہاں نن سب چر ریٹ لگ ہائی دے ہاں تو پدی ہو جائے گا تو سیل دا آئیڈیا پزین کی څنګه راځي زدا کاروبار کو سوابق خدا سے کاروبار نشته دا سوابق نو خو جی زما سے پېښور ملګری دي ها نو هغه سره زما تعلق ډیر ډیر وخت نه تقریبا
35 سال نه می تعلق ته ورسره ها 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 نو غیا دا پغټ ستری غیلتا پشاور کې ها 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 تاسو بیا دلته صوابای کې سٹارټ کو صوابای کې سٹارټ کو پشاور کې الحمدلله زمونږه دوه کنټینر مالو دوه کنټینر صوابای په پشاور کې شاو صوابای کې ها صوابای کې کارخانه کې صوابای کې الحمدلله گزاره کوي لکه دلته خلک شک ډیر کوي ها ها شک ډیر کوي دلته شک ډیر کوي الحمدلله دا بول شه دا کوم چې بر شک نه باري ته شک نه باري لکه پورا دا خپل نوخرو ما درې کال دلته وشو چې یو شیخ خپل نوخرو نو دا مې یقین دی دامي امید ته دلانه چې هغه شی به زه بل نور کوم ان شاء الله صحیح ده صحیح ده تو بس ماشاء الله ستاسو د اخلاق دا ماري سيستي خدا د دی لیست ستاسو لای سر هغه له خپل طرف نه دا خپل ملو خدا خپل دی خپل طرف دی خدای د کی وته د لګو دکانونه خواږه خلک دي خواږه ځایونه دي دکانونه